الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه. وقال تعالى: ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من لم يرحم الناس لم يرحمه الله. متفق عليه. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المؤمن أخو المؤمن، لا يظلمه ولا يسلمه. الحديث. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. محترم و دوستانو، الله عز وجل چې انسان دنیا ته رالېږلې دي، نو د انسان سره یې دوه قسمه حقوق متعلق کړي دي. یعنی انسان یې په دوه قسمه حقوقو باندې مکلف کړي دي. یو دا چې انسان به د خالق حقوق ادا کوي، او بل دا چې انسان به د مخلوق حقوق ادا کوي. د خالق او د مخلوق حقوق ادا کول دا پر انسان باندې یو ذمہ داری ده چې د الله عز وجل د طرفه پر انسان باندې ایښودل شوی. نو کوم انسان چې دغه دواړه حقوق ادا کړي، نو دا کامل مؤمن دی. او که دواړه حقوق ادا نه کړل، نو دا کامل ایمان والا نشي جوړېدلی. د دې دپاره رسول الله صلی الله علیه وسلم بار بار خپل امت په پوهولې دي، او بار بار خپل امت ته د دې خبرې ترغیب ورکړي چې هغوی د الله او د مخلوق حقوق ادا کړي. د الله عز وجل حقوق ادا کول دا آسان دي، او د مخلوق حقوق ادا کول دا سګران دي. د الله عز وجل حقوق هغه وخت انسان ادا کولای شي چې کله د انسان د الله پر ذات صحیح عقیده راغله، او چې کله د الله عز وجل پر ذات صحیح عقیده راغلل، نو بیا یو انسان د الله تعالی حقوق ادا کوای شي. او چې د الله حقوق ادا کړه، نو الله عز وجل د انسان ته د دې توفیق ورکوي چې هغه د مخلوق حقوق هم ادا کړي. کمل وایو چې د مخلوق حقوق دام د الله حقوق دي، نو څه لري خبره به نه وي. ولې چې الله عز وجل به د هغوی د حق په ادایینه باندې امر کړي، او د بندگانو حقوقو د الله تعالی حقوق ادا کول دا تقوا ده، او دا د زړونو تقوا ده. الله عز وجل قرآن کریم کې فرمایي: ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه. او څوک چې د الله عز وجل د حرماتو، د الله عز وجل د مقدساتو، او د الله د دین د شعائرو قدر وکي، الله فرمایي دا د ده لپاره خیر دی د ده د رب په دربار کې. یعنی د الله په دربار کې دا یو ډیر لوی خیر دی، او ډیر عظیم عمل دی. او بل ځای فرمایي: ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. او څوک چې د الله د شعائرو تعظیم وکي، قدر وکي، نو دا د زړونو تقوا ده.
او که زړه تقوا اختیار کړل اعضا به خپله د زړه پابند جوړیږي. ځکه د انسان د بدن اعضا دا د انسان د زړه عسکر دی او د انسان د زړه افراد دی. که چیرې د انسان زړه متقی سو، د انسان زړه پرهیزګار سو، او د انسان زړه د خالق څخه وبېرېدی، اعضا به خپله د الله عز وجل د حکم موافق استعمالیږي. او دا قانون و قاعده ده ترڅو چې په راس کې په سر کې کوم څه واقع وي او هغه اصلاح شي تر هغه لاندې کسان به خپله اصلاح کیږي. دا قاعده و قانون دی چې زړه اصلاح شي نو د انسان نور اعضا به خپله اصلاح کیږي، او که زړه فاسد و نو د انسان ټول اعضا به فاسد. ځکه نو الله عز وجل فرمایي څوک چې د الله د شعائرو تعظیم وکي، د الله د احکامو تعظیم وکي، د الله د حقوقو تعظیم وکي، فانها من تقوى القلوب، نو دا د زړونو د تقوا څخه، نو د الله عز وجل د حقوقو ادایانه د دې سبب ګرځي چې د انسان په زړه کې به تقوا پیدا کړي. او چې کله زړه تقوا اختیار کړل اعضا به خپله خپله متقیان جوړي. یو حدیث کې راځي پیغمبر علیه السلام فرمایي، امام مسلم رحمت الله علیه راوی دی، هغه را نقل کړی دی، د ابو هریره رضی الله عنه څخه دی او یا د نعمان بن بشیر څخه دی غالبا. پیغمبر علیه السلام فرمایي، الا ان فی الجسد لمضغه، خبردار تاسو په دې باندې پوه شئ چې د بدن کې یو ټوټه ده، د انسان په بدن کې یو ټوټه ده، اذا صلحت صلح الجسد كله، چې کله دغه ټوټه صالح شول نو ټول جسد صالح شي، ټول جسد صالح شي، و اذا فسدت فسد الجسد كله، او کله چې د انسان د بدن دغه ټوټه فاسده سول ټول بدن فاسدی. او بیا پیغمبر علیه السلام فرمایي، الا وهي القلب، خبردار واوري دا زړه دی، دغه د انسان د بدن د اصلاح ټوټه چې د ټول بدن د اصلاح سبب ګرځي او ټول بدن ته قوت ورکوي او د زړونو تقوا راولي، دا دا د انسان د زړه اصلاح ده چې انسان ورباندې اصلاح کیږي. او یو حدیث کې راځي پیغمبر علیه السلام فرمایي، کله چې یو بنده هغه ګناه کوي نو د دې ګناه په وجه د هغه پر زړه باندې یو تور ټکی پیدا کیږي، او چې کله دا بنده بل ګناه کوي نو بیا یو بل تور ټکی ورباندې پیدا کیږي، تر داسې اندازې پورې چې د انسان ټول زړه دا ګناه ونیسي او ګناه ورباندې راوڅرخیږي، ټول زړه دا په ګناه باندې تور شي، نو آخر د دې زړه پر جسد باندې او پر اعضاو باندې او د انسان پر دماغ باندې مستقیما یو اثر لویږي. هغه اثر دا وي چې د انسان په مزاج کې په طبیعت کې نیک اعمال ورته گران کی ورته بدی کی او بد اعمال ورته آسان کی او ورته شی کی. قرآن کریم کی اللہ عز و جل فرمائی چی کافرانو تا دا دوی اعمال دا شیطان مزین کری، نو مفسرین لیکی چی شیطان دا اعمال تزیین چنگ کری، چی شیطان چی اللہ فرمائی وزین لهم الشیطان اعمالهم، چې دوی لره شیطان د دوی اعمال مزین کړي وي، دغه بد اعمال چې دوی کوي شرک او کفر او د الله عز وجل د حقوقو ماتونه او د مخلوق د حقوقو ماتول، دا چې شیطان دوی ته مزین کړي وي د دې وجه شي ده. نو مفسرین لیکي چې تزیین او شائست دا دوه قسمه، یو دا دی چې یو شی ظاهري یو چاته شایسته کې چې سترګې د هغه د شایست څخه متاثرې شي او سترګې یې قبول کړي، او یو شایست دا دی چې د انسان نفس هغه کار ته ورمایل کړي. نو کله چې د انسان زړه دا په ګناهونو باندې اخته شي
نو بیا دا غزره دا دا نفس سره دا شیطان سره تعلق پیدا کی او شیطان دا انسان پر زړه باندې قبضه و قدرت حاصل کی نور چه آغا څنګه کول غواړي نو دا غزره آغا طرف تا ما الوی او هغه ناجائز اعمال ربانی کی. امام احمد رحمت اللہ علیہ پا مسند احمد کی دا حدیث را نقل کری دی او پیغمبر علیہ الصلات والسلام درے وار دا ٹوٹا ذکر کرے الا وهی القلب الا وهی القلب الا وهی القلب خبردار دا زڑ دی خبردار دا زڑ دی او خبردار واوری دا زڑ دی. نوزکہ نبی کریم علیہ الصلات والسلام فرمائی اذا صلحت صلح الجسد کلو کدا غټول وجود اصلاح کول سړی غواړي اول به زړه اصلاح کړي او د ټول وجود فساد دام په زړه کې اړه. نو الله فرمایي و من يعظم شعائر الله فانها من تقوى القلوب څوک چې د الله د شعائر تعظیم وکي د الله د حرمات تعظیم وکي چې الله پر بنده باندې کوم حقوق لازم کړي دي د هغو حقوقو قدر وکي الله وی دا د زړونو تقوا ده هغه زړه به متقي زړه وي چې هغه د الله د حقوقو درناوی او قدر کوي او د مخلوق د حقوقو درناوی او قدر کوي. نو الله عز وجل پر بنده باندې دوه قسمه حقوق لازم کړي. یو حقوق دی هغه حقوق دی چې د الله د ذات سره اړه لري او یو هغه حقوق دی چې هغه د مخلوق سره ارتباط لري. عائشه صدیقه رضی الله عنها وای دا نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام عادت داو چې د مسلمانانو د حقوقو په ادایغه کې ده دومره زیات حریص وو دومره زیات حریص وو چې تر ډیر اندازې به صحابه کرامو ته دا یادونه کول چې تاسو ماته په داسې حال کې مرازی چې د کوم صحابي راته شکایت کوي ولی زه دا خوښوم چې زه خپلو صحابهو ته په داسې حال کې راووزم چې زما په زړه کې د دوی په باره کې کوم خطره او تشویش او یا خوابدی نه وي. ابو موسی اشعری رضی الله عنه د رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه یو حدیث نقل کړ او د مخلوق د حقوقو په ارتباط باندې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام یو عظیم وصیت د امت ته را نقل کړ من مر في شيء من مساجدنا او اسواقنا ومعه نبل فليمسك او ليقبض على نسالها كتاسو کی یو څوک په مسجد کې تیرې دی او یا په بازار کې تیرې دی او د هغه سره غشي وو او یا بل تیرې شي ورسره وو چاقو وي چاړې وي توپک وي نو فل یقبض او لیمسک نو هغه دی یا د دې چاقو او یا د دغه غشي باندې د خپل لاس دا دې پر اتیره ځای باندې ونیسي. فل یقبض او لیمسک علی نسالها بکفه نو خپل ورغوی دې پر دا اتیره شي باندې ونیسي. یصیب مسلما دا ځکه چې بیا به دا یو مسلمان څخه ومشلي او هغه به په دې باندې زهیر شي. نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام په دې کې امت دې ته امر کوي چې تاسو پر خلکو باندې رحم او شفقت کوي او د رحم او شفقت مطلب هم دا دی چې داسې یو احتمالي خطر چې مسلمانانو ته متوجه وي دا هغه څه مسلمانان راګرځي او ځان هم ځنې راګرځي اوس دا خو داسې یو عمل دی چې واقع کېدل به یې کم وي چې د چا سره دې غشي وي او توفک دی وی هغه دی په مسجد کې روان وی یا دی په بازار کې روان وی او بل سړی ته دی ضرر جنې ور ورسی. لیکن چون کې دغه ضرر احتمالی ستا او ممکن نه چې دا دی یو مؤمن ته ضرر ورسی نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام امت د دې ته منع کړي چې تاسو دغه سی یو شی لا هم چې در سره وی پر هغه باندې لاس نیسی. بل حدیث کې راځي چې تاسو د مسلمانانو په عامو اجتماعګانو کې د مسلمانانو په عامو ځایونو کې په هغو ځایونو کې چې مسلمانان را جمع کیږي دغسې شی چې د ضرر شی مه وړي او خپله توره د تیکې مه راباسي
او غشی بخپل پوش کی ساتلی لری پدی کی وسط دی خبری دی چه مسلمان باید پدی کی فکر منوی چه دا بل حق جنی زایع رسی او بل مسلمان تا جنی تکلیف و نرسی. نعمان ابن بشیر رضی اللہ عنہ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا حدیث نقل کی امام بخاری او امام مسلم رحمت اللہ علیہ ما دوارو دارا نقل کری. پیغمبر علیہ السلام فرمائی المسلم اخو المسلم, مسلمان دادا مسلمان ورور دی, لا یظلمه اور مسلمان بانی ظلم نکی, ولا یسلمه او نئے دشمن تسفاری, نہ پر آغا بانی ظلم کی او نہ آغا دشمن تسفاری. من کان فی حاجت اخیه کان اللہ فی حاجته, او چوک چی دخپل ورور پا حاجت کی ووزی دا آغا دا حاجت دا پرکولو دا پارا اماده سی اللہ بدا دا حاجت پرکی. ومن فرج کربتا عن مسلم, او چاکا دا مسلمان نا یو تکلیف لی رکی, فرج اللہ عنه کربتا من کرب یوم القیامہ, اللہ عز و جل بدا دا چخار دا قیامت دا تکالیف و تکالیف لی رکی. دا دنیا حاجت کچا دا مومن اور پرکی, اللہ عز و جل بدا دا حاجت پرکی. او کچا دا یو مومن مشکل اور حل کی, دا یو چا ضروریت اور حل کی, اللہ عز و جل بدا دا دا آخرت تکالیف دا اور سلیری کی, او دا آخرت دا قیامت دا ورز حاجات پر اور پرکی. وستاسی گوری دا تمرلوی نعام دی, علماء وائی دا اللہ عز و جل دا ذات نا استفادہ دا اغا وقت کی دلائی سی چی انسان دا اللہ عز و جل دا اصول موافق زندگی اختیار ہے. وس ایو دا غواری چیز ما حاجت دی پوروی, دا ہر مومن دا تقاضاوی چیز ما حاجت دی پورسی, زما مشکلات دی حل سی, او زدی پا دنیا کی دا اطمینان زندگی تیر. لیکن اللہ عز و جل دا اطمینان دا جون دا پا او دا حاجاتو دا پورکولو دا پا دا پیغمبر علیہ السلام پر جواب ماندی دی امت تا یو طریقہ شی یو اصل بیان چی پر آغا اصل بانی تا تا گوکا ستا دا غا مشکل بحل کی. آغا دادی چی تا دا مسلمان حاجت پورکا اللہ بستا حاجت پورکا, او کتا دا مسلمان حاجت نپورکاوا نو اللہ ستا حاجت نپورکا, زکا ستا دا حاجت پورکاول دا موکوب دی دا مسلمان دا حاجت پورکاولو بانی. او هر سړی دا غواړي چې زه دې د آخرت نه مشکلاتو څخه نجات پیدا کړم, او الله دې زما سره د آخرت په تکالیفو کې آسانی وکړي, نو الله د دې دپاره یو اصل درته بیانوي او یو طریقه درته ښیي چې که ته دا غواړې چې د آخرت د تکالیفو مطمئن شي او د آخرت په ورځ باندې د الله په ګرفت کې رانه شي, نو د دې دپاره آسانه طریقه دا ده چې د مسلمان مشکلات حل کړي, او دا دا اللہ عز و جل دا طرف پر مخلوق بانی نا مخلوق حقوق دی, او کوئی مومن دا بل مومن حقوق آدا کوی دو تا دا زرد تقوی وائی. نعمان ابن بشیر رضی اللہ عنہ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حدیث نقل کی, دا امام بخاری او امام مسلم رحمت اللہ علیہ ما دوار نقل کری, فرمائی مثل المؤمنین فی توادهم و تراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد, دا مؤمنان مثال یو دا بل سره په محبت کولو کې, یو پر بل باندې فرحم کې, یو په بل باندې په نرمۍ کې, داسې دی لکه د یوه جسد. اذا اشتكى عضو تداعى له صائر الجسد بالسهر والحمى, داسې مثال دی لکه یو عضو چې کله د انسان بدن یو عضو شکایت وکي نو ټول جسد بیدار خوابی باندې په بد خوابی باندې او په تبه باندې راجین کې او راګیری کې. د انسان چې کله یو عضو خوږیږي, یا پر لاس باندې درد وي, یا پر سترګه باندې, یا پر سر باندې, یا پر غاښ باندې, نو ټول وجود دا په تبه باندې اخته وي او ټول وجود دا د شپې بد خوابه وي, خوب نه ورځي. نو اللہ فرمائی دا تمام مسلمانان
دا یو پر بل باندې دغه سره نږدې دي او دغه حقوق لري لکه څنګه چې یو بدن د یوې عضوې په وجه باندې ټول بدن په تکلیف باندې اخته کیږي، باید د یو مسلمان په مشکل تمام مسلمانان په مشکل باندې اخته شي. مثل المؤمنین د مسلمانانو د مؤمنانو مثال فی توادهم یو د بل سره په محبت کولو کې، و تراحمهم او یو پر بل باندې فرحم کې، و تعاطفهم او یو بل سره په مهربانی کې، کمثل الجسد لکه یو بدن داسې، اذا اشتکا عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. نو ټول بدن د دا یوې عضوې په درد باندې هم بدخوابه وي او هم په تبه باندې اخته وي. دغسې د یوه مسلمان په تکلیف باید د تمامو مسلمانانو وجود دا په تکلیف باندې دیږي. اشاره وه دې ته ده چې د الله د حقوقو بغیر د مسلمان نه هم پر بل مسلمان باندې حقوق شته، او دا حقوق د مسلمان پر بل مسلمان باندې دا د پیغمبر علیه الصلاه والسلام په دین کې تر قیامت پورې تشریح شوي دي، او هر یو بیل بیل حقوق لري. د پلار پر زوی باندې حقوق شته، د زوی پر پلار باندې حقوق شته، د خاوند پر کوروالا باندې، د کوروالا پر خاوند باندې، د استاد پر شاګرد باندې، د شاګرد پر استاد باندې، د همسایه پر همسایه باندې، د هر یو یو پر بل باندې حقوق شته، او یو د بل حقوق ادا کول دا په اسلام کې یو بنیادی اصل. بل حدیث کې پیغمبر علیه الصلاه والسلام فرمایي من لم يرحم الناس، څوک چې په خلکو باندې رحم ونه کړي، پر مسلمان باندې رحم ونه کړي، لم يرحمه الله، الله و پر هغه باندې رحم نه کړي. دې کې یو بل اصل بیان شو چې کته دا غواړې چې الله دې پر تا باندې رحم وکړي، د دې لپاره طریقه دا ده چې ته به پر مسلمان باندې رحم کړې، ستا به د بل مسلمان رحم او د هغه شفقت او پر هغه باندې وسیله د هغه ترقي د هغه اطمینان دا مقصود او غرض وي، نو بیا به الله عز وجل پر تا باندې رحم کړي. او که تا پر نورو باندې ظلم کاوه، د نورو حقوق دې تلفول او نورو ته دې په سپکه کتل، په هغه صورت کې به بیا الله پر تا باندې رحم نه کړي. ځکه قاعده او قانون ده ولا تبديل لكلمات الله، او د الله د کلماتو دپاره هیڅ تبدیل او هیڅ تغیر نشته. چې ته دې ظلم کوې او الله دې پر تا باندې رحم کړي، او ته دې د خلکو حقوق نه ادا کوې او الله تعالی دې ستا حقوق ادا کړي. نو مؤمن چې دنیا کې زندگی کوي دا مؤمن په دوه قسمه حقوقو باندې مکلف دی. یو دا چې د الله حقوق به ادا کړي، د الله پر ذات بس یې عقیده لري، پر پیغمبر علیه الصلاه والسلام بس یې عقیده لري، او د هغه طریقه او د هغه نقش قدم به د خپلې زندګۍ دپاره مسیر ګرځي، او همدا به د دنیا او آخرت د کامیابۍ سبب بولي. او بل دا چې پیغمبر علیه الصلاه والسلام و امت ته د بندګانو حقوق بیان کړي دي، هغه حقوق به په کامله طریقه باندې پر ځای باندې ادا کوي. عائشه رضی الله عنها فرمایي د اعرابو یو جماعت مدینې منورې ته راغی، او پیغمبر علیه الصلاه والسلام وای حسن ابن علی رضی الله عنه دا په غیږ کې واخیستې او مچې کړې. نو دغو اعرابو کې چا دا ورته وویل چې عجیبه ده، تاسو خو کوچنیان هم مچوئ؟ نو پیغمبر علیه الصلاه والسلام وای ورته وفرمایل آیا زه د دې قدرت او طاقت لرم کم رحم چې ستا د زړه څخه الله کښلی دي بیرته ستا په زړه کې ځای کړ؟ نو اشاره وه دې ته ده چې د اولاد مچول، پر اولاد باندې رحم، پر کشر باندې رحم، دا هغه رحم دی او هغه شفقت دی چې الله د انسان په زړه کې وراچول. او که په کوم چا کې دا مزاج نه وي، نو دا دې په دې باندې پوه شي چې الله د ده د زړه څخه دغه رحم کښلی. او پیغمبر علیه الصلاه والسلام څخه ابو موسی اشعری رضی الله عنه یو حدیث نقل کی، فرمایا المؤمن للمؤمن كالبنيان، یو مؤمن د بل مؤمن د پاره داسې دی لکه بنیاد او دیوال، یشد بعضهم بعضا وشبك بين اصابعه. پیغمبر علیه الصلاه والسلام فرمایا چې یو مؤمن د بل مؤمن د پاره داسې دی لکه دیوال،
لکه څنګه چې یو دیوال په خښتو باندې منظم کیږي او یوه خښته د بلې خښتې سره جار کې نو هغه دیوال ورباندې جوړیږي، نو مؤمن د بل مؤمن دپاره داسې. او بیا وایي پیغمبر علیه السلام خپلې ګوتې داسې یو د بله سره واغوستلې او دې ته اشاره وکړل چې مؤمن باید داسې سره پیلي او یو د بل حقوق ادا کړي. اوس موږ په ډېرو شیانو کې د الله عز وجل د حقوقو سره سره د مخلوق حقوقو منی ادا کړي، دا مسایح حقوق، د مور پلار حقوق، د اولادونو حقوق، د استاد حقوق، د لارې حقوق، دا مو نوي ادا کړي. ابو هريره رضی الله عنه وایي پیغمبر علیه الصلاه والسلام موږ ته پر لارې باندې د کښېناستلو څه منع وفرمایل چې تاسو پر عامو لارو باندې مه کښېنئ. نو موږ ورته وویل چې ای د الله پیغمبره، موږ لره ضرورت وي، حاجت وي، موږ باید پر لارو باندې کښېنو. نو وایي بیا پیغمبر علیه السلام راته وفرمایل که تاسو پر لارو باندې کښېناستلاست او د دې څه مو ضرورت چاره نه درلودل، نو بیا تاسې د لارې حق ادا کړئ. او د لارې حق دا دی چې کله پر لارې باندې کوم څوک تیریږي نو د هغه د سلام جواب ورکوي او خپل د نظر حفاظت کوي، شاوخوا ګوري مه، او پر لاره باندې که کوم ضرر رسوونکی شی وي نو هغه د لارې لرې کوي او چا ته لاره مه تنګوي. نو دا د لارې حقوق دي. اوس مؤمن په دې باندې امر دی چې دی به د الله عز وجل د حقوقو سره سره د مخلوق حقوق هم ادا کړي. نو د مخلوق په حقوقو کې یو حق دا دی د پلار پر زوی باندې چې زوی به د خپل پلار جائز امر چې د شریعت خلاف نه وي دا به پر خپل خواهش پر خپل نفس باندې فوک ګڼي که پلار ورته کومه یادونه وکړي هغه به مني. او د زوی پر پلار باندې دا حق دی، د زوی پر پلار باندې دا حق دی چې پلار به د دغه زوی سالمه اسلامي تربیه کړي او دا چې پر خپل زوی باندې به یو نیک نوم ایږدي، داسې نوم چې هغه صحیح معنا ولري. اوس دا یو حق دی د زوی پر پلار باندې، لیکن ډیرو والدینو دا حق ادا کړی نه. او ګوري دا یاد ساتي هر نوم دا په انسان کې اثر کوي. دا قاعده او قانون دی چې هر اسم لره دا اثر وي په مسما کې، هر نوم لره دا په خپله په هغه چا باندې چې کښېږدي په هغه کې تاثیر وي. نبی کریم علیه الصلاة والسلام به د صحابه کرامو او صحابیاتو ښځو هغه نومونه بدلول چې د هغو معنا به صحیح نه وه. زینب رضی الله عنها وایي زما نوم بره وه. بره دې ته وایي چې د هرې ګناه څه پاک وي او دا په خلکو کې تر ټولو ښه وي. وایي نبی کریم علیه الصلاة والسلام ماته وفرمایل چې دا د ځان د تزکیې نوم دی او د ځان تزکیه کول دا په شریعت کې منع ده. نو زما دا نوم یې بدل کړي او پر ما باندې یې د زینب نوم کښېښو. اوس د یو اولاد پر خپل پلار باندې دا حق دی چې پلار به پر اولاد باندې نیک نوم کښېږدي. د یو لور پر پلار باندې دا حق دی چې هغې ته به اسلامي تعلیمات ورکوي او پر هغې به صحیح نوم کښېږدي. یو صحابي وایي وایي ما ته نبی کریم علیه الصلاة والسلام وویل چې دا نوم دې بدل کړ او زما نوم حزین و. حزین غمګین ته م وایي او سخت مضبوط کلک شي ته دې ته هم وایي. دا سختي چې په مزاج کې وي دې ته هم وایي. نو وایي ما ورته وویل چې دا زما مور پلار پر ما باندې ایښی دي او زه یې بدلول نه غواړم. رسول الله صلی الله علیه وسلم پر دې باندې ما ته څه ونه ویل او زه پر خپل نامه باندې پاتې شوم. د ده لمسی په تابعینو کې دی او یا یې زوی دی، هغه وایي وایي کاشکې زموږ پلار دا نوم بدل کړی وای. وایي د دغه نامه اثر ما په خپل ټول خاندان کې لیدلی دی چې د ټولو په مزاج کې سختي ده او د ټولو په مزاج کې دا پریشانی پرته ده چې یو پر بل باندې سختي کوو. نو د اولاد پر پلار باندې دا حق دی، د لور پر پلار باندې دا حق دی چې هغې ته اسلامي تعلیم ورکړي، د اسلامي تعلیم زمینه ورته برابره کړي. داسې د همسایه پر همسایه باندې حق دی، د خور پر ورور باندې حق دی، د لور پر پلار باندې حق دی. د دغه حقوقو د جملې څخه
یو ډیر لوی حق چې په مسلمانانو کې نن ضایع پاتې دی هغه د ښځو په ارتباط باندې دی، چې یا د هغوی د مهر مسله وي او یا د هغوی د میراث مسله وي. رسول الله صلی الله علیه وسلم په یو حدیث کې فرمایي الظلم ظلمات یوم القیامه، ظلم دا د قیامت په ورځ باندې تاریکی دی. یعنی کوم څوک چې ظالم وي د قیامت په ورځ به الله عز وجل هغه د نورانیت څخه محروم کړي او هغه به د خپلو عذابونو په تاریکی کې او یا د الله د قهر په تاریکی کې راګیري وي. نو هغه یو ظلم دا دی چې موږ د خپلو لوڼو او د خپلو خوندو حقوق تلف کړي. د لور د حق تلفېدل دا دی چې یو څوک د هغې د اسلامي تربیت فکر نه کړي او هغې ته د الله کلام د الله حقوق او د مخلوق حقوق دا نه ورشي، او د کور حق دا دی چې هغه په میراث کې حق لري او موږ یې د حق څخه محرومو. ګورئ دا زموږ د فقه مسله ده چې کله یو څوک وفات شو دغه مړي ته میت وایي چې د ده روح د ده له بدنه ووتې. علما وایي د ده په مال کې فقط د ده دون اختیار شته چې د ده پور جنې ادا شي او د ده د کفن او د جنازې بندوبست قرباني وشي، او که یې وصیت کړی و نو په درېیمه کې یې د ده وصیت عملي شي. د دې څه آخواته د یوې روپۍ اختیار او حق بالا د ده نشته. یو څوک وفات شي د ده د وفاته وروسته فقط د ده دغه حق پاته کېږي. که پر ده باندې قرض و ورثه به د ده د ماله څه د ده قرض ادا کړي او د ده د جنازې بندوبست به کړي، د تجهیز او تکبین کار به یې کړي چې دا جنازه در قبره ورسي او د ده د کفن بندوبست ورباندې وکړي. حتی د فاتحې پیسې مصرفول علما وایي دا جایز نه دي، دا حرام دي. وایي دا د ده مال نه دی. کم شان چې پر مړي باندې د ده د مرګ وروسته لازم وي د ژوندو په ارتباط باندې چې ژوندي به یې کوي او پر ژوندو باندې فرض وي هغه کارونه کول وایي صحیح دي. کم کارونه چې یا مستحب دي یا سنت دي هغه کارونه به پرېښودل کېږي که د نورو خلکو حقوق ورپکښې کړو. اوس یو څوک وفات شي د ده یتیمان پاته شي، کوچني کوچني یتیمان یې پاته شي، لوڼې یې پاته شي، کوروالا یې پاته شي، دا ټول د ده په مال کې حقدار دي، دا د ده ورثه دي. اوس که یو څوک راځي مېلمنو ته د دغو خلکو ټولو د دغه مړي د کور د سام پیسو څخه ودامونو ته ډوډۍ کوي نو دغه دا ژوند مېلمنو ته ډوډۍ کوي د دې مړو مړي په پیسو په هغه صورت کې د دغه ژوندو دپاره دا مېلمنو دپاره دغه ډوډۍ خوړل جایز نه دي، ځکه په دې کې د هغو کوچنیو ورثو حق رالی چې هغوی د دې اختیار هم نه لري چې چا ته یې ورکړي او ولي د هغوی څخه اجازت هم نشي اخیستلی. او موږ په دې باندې څنګه مبتلای؟ او بیا دا ابتلا دا دومره راپکښې عامه ده چې څوونه کلونه تیر شوي د مور او د پلار او د اولادونو حق د وړونو سره په میراث کې شریک پاتې وي او حق د میراث تقسیم شوی نه وي. نو دا یو ډېر لوی ظلم دی. او رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي زه الله عز وجل د همدې دپاره رالېږلی یم چې ظلم دا په ټولنه کې ختم کړم، د مظالمو د ظلم د رد دپاره زه الله رالېږلی یم. او حدیث کې راځي څوک چې مسلمان باندې ظلم کوي، څوک چې مسلمان تحقیروي او څوک چې د مسلمان درواغجن بولي الله عز وجل به د قیامت په ورځ باندې ذلیل د خلکو په مخ کې ودري. نو دا یو ډېره مهمه مسله ده. آینده جمعه که زندگی وای انشاءالله پر دې به تفصیلي خبره کوو. الله دې د عمل توفیق را نصیب کړي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.